طالبان وای یو سلو پینجوز زره کسیز پوزی جوړ کړی او همداشان جمهوری نظام پوزیان بیا تشه ادا بولی. سلام او ستړی مشه پستو ټایمز کې درته خرغلاس وایو. کتر اوس زموږ چینل نوی سبسکرایب کړی دا هم ضروری در سره سبسکرایب کړی. د طالبان دی په وزارت ویل چې یو سلو پینجوز زره کسیز پوزی جوړ کړی او په پام کې لري چې دغه شمیره تر 200 زرو تل وړ کړی. د دغه وزارت لوی درستیز پسې خو دین پیترت ویلې چې د پوځ لپاره یې لویه بودیجه ترلاسه کړې او هڅه کوي چې دا د تپې هوا سیستم هم جوړ کړي. نوموړي ریټرز اژانس ته ویلې دو کلونو په کمه موده کې موږ ښه پرمختګ کړی او د اسلامي اردو په چوکاټ کې مو شاوخوا 150,000 کسان ثبت کړي او دا وروستی هدف نه دی. د طالبانو لوی درستیز نه وایي چې دا شمېر اردو یې څنګه جوړه کړې خو یو شمېر پخواني پوځیان د طالبانو دا څرګندونې تشه ادا بولي او وایي چې د اردو جوړول یوازې نفورم او کلشینکوف لرل نه بلکې د مسلکي کسانو روزلو ته اړتیا لري. د افغان پوځ پخواني جنرال صلاح الدین حمیدی وایي پوځ ډېر تخنیکي او مسلکي اړخونه لري او دا ممکنه نه ده چې په دومره کمه موده کې د ټولې چارې چمتو شي. نوموړی وایي په پوځ کې خو پیاده لوجستیک تبشي ټانګ مخابره انجینر همداشان په خوایي برخه کې مختلفې برخې دي چې هغه پیلوټي ده، جیټ طیاره ده، هلیکاپټرۍ ده، تخنیکي برخې دي، کشاف مخل دی، کشاف خوایي دی او د لوجستیک برخې دي. دا ټولې تخصص غواړي. که څه هم طالبان وایي چې په پوځ کې پخواني افسران هم شامل دي خو یو شمېر شانون کې وایي واک ته له بیا رسېدو وروسته طالبان پخواني مسلکي پوځیان چې په هېواد کې پاتې ولې دندو ګوښه کړي دي. د بریسټن پوهنتون استاد آریان شریفي وایي طالبانو د پوځ جوړولو ادا ځکه نه سمه ده چې دوی پخواني پوځ منحل کړی. نوموړی وایي چې دوی یوازې خپل کسان ګماري. هغوی یوازې په نامنظمې جګړې په بلګورۍ او همداشان تر غرګیزو تخنیکونو باندې پوهېږي او د اردو په اصولو نه پوهېږي. شریفي وایي مخکې لیدی چې پوځ جوړ کړي باید مشروع حکومت رامنځته کړي. د افغانستان د پوځ پخوانی افسر عبیدالله سپی وایي طالبان یوازې غواړي چې نړۍ ته وښایي چې دوی اردو لري. نوموړی زیاتوي په پیل کې دوی د پخوانیو پوځیانو له طریقه خپل یو تعداد عسکرو ته په کابل او مزار شریف کې روزنه ورکړه. یوازې غوښتل نړۍ ته وښایي چې زموږ تعلیمات هم ادامه لري. څه موده مخکې طالبانو د دفاع سرپرست وزیر محمد یعقوب مجاهد وویل چې په افغانستان کې ډرون یا بی پیلوټ الوتکې ګرځي خو د مخنیوي لپاره یې هیڅ هم په وس کې نشته. د طالبانو لوی درستیز پتی خودین پیترت وایي دوی هڅه کوي چې دا ستونزه له ډیپلوماتیکو لارو هواره کړي. نوموړی وایي موږ نه غواړو چې هیڅ چا ته ضرر ورسوو او د هیڅ چا ضرر هم نشو زغملی. دا چې د کوم هېواد له لورې زموږ د هېواد د هوایي حریم څخه سرغړونه کېږي دا چې د هر هېواد له لارې راځي د منلو وړ نه ده. طالبانو په داسې وخت کې د پوځ په جوړولو ادا کړې چې د ملګرو ملتونو د راپور پر اساس په افغانستان کې طالبانو د بیا واکمنېدو رئیسې په دغه هېواد کې د ایش په ګډون یو شمېر ترهګرو ډلو فعالیت زیات شوی دی. طالبان دا راپور رد کوي. نو دغه زموږ خبرونه ښه وختونه او ښې چارې